هغه ټول پیسې ملړي اوس د افغانستان په وجه باندې چې کوم ویکیوم جوړ شو اوس خو هغې دپاره د خوراکي موادو مونږ کوشش کوو مونږ مختلف چینو خلکو ته ذاتي ریکویسټ کوو سامان لیږو خوراکي سامان لیږو هلته یو مشکل یو تکلیف جوړ دی اوس حکومت خو لګیا وفاقي زمونږ حکومت چې هغه د افغانستان کې اسپلم پرې کوي نو د هغې په وجه هم یو ډېر لوی بحران راغی یو مشکلات راغلل افغانستان چې څومره ډیپینډ دی نو هغه په موږ باندې ډیپینډ دی غنم زمونږ ځي اوړه زمونږ ځي سبزی زمونږ ځي مطلب د خوراک نوالې د هر یو سیس چې دی که هر یو سامان دلته نه ځي هر یو سیس تا نه ځي نو چې تا نه ځي خامخا تا ته په مارکیټ کې شارټیج هم راځي نو یو درېمه خبره دا ده یو آی ایم ایف په وجه یو د کرونا په وجه یو د افغانستان په وجه د درې په وجه باندې مونږ ته ډېر مشکلات جوړ شو اوس تاسو ته خبره ځکه کوم چې دا ټول سیزونه ګورې عارضي دي اوس د افغانستان په وجه خدای پاک مونږ ته به یو لار هم راکوي انشاءالله ګوره دا مشران شته دا مشران په دې ډېر ښه پوهېږي نن نه په سوونو کاله مخکې دا افغانستان نه به دا سنټر ایشیا ملکونه چې دي که نه دا تاجکستان او ازبکستان او قرغیزستان او دا مطلب چې څومره دا ملکونه دي دا ټول خلک به تجارت ته پر راتلل داسې انډیا ته او داسې مخکې به تلل چاینا دي باندې د پېښور کې به دی سټیک والا پېښور کې به دی روزګار دا علاقه به چې دی که نه د ټول نه زیات مالداره به زموږ دا علاقه وه دلته روزګار ټول نه زیات و خو د 40 کاله چې افغانستان کې کوم جنگ روان دی د هغې جنگ په وجه باندې خو هغه څه تباه برباد شو ځکه چې خلک دلته نه انویسټمنټ لاړه چې چېرته بدمنی نه هلته خو روزګار نه وي چې چېرته بدمنی هلته خو روزګار نه وي دلته بدمنی جوړه شوه دلته دماکې راغلی دلته چې نو کلاشنکوپ کلچر راغی دلته چې نور مشکلات تکلیفات راغلل سنټریشیا خو زموږ نه لړه لړه زمونږ چې خپل کم چا خلک ډېر پیسې وي نو چا چې اسلام آباد ته لاړ څوک لاهور ته لاړ څوک دبئی ته لاړل څوک بل په لاړل د هغې په وجه په دې علاقه کې چې دی نو یو ډېر لوی مشکل جوړ شو زمونږ ته خو په بجټ وارنټر کې د امریکې نه بجټ راته امداد افغانستان کې چې کله ریشه راتله نو هم د ټول دنیا امداد به راته نو په دې مارکیټ کې باره یو شی سیوا خو زمونږ ته سرې ملاو شوي په کار دا چې دومره لوی پنډونه تلل چې دلته انډسټریز لګېدلی وې دلته کاروبار لګېدلی وې دلته اپرچونیټي کلاو شوې هغه هېڅ نه شو صرف هغه روټین خروس کې به او هغه نظام به چلېده اوس افغانستان چې کوم د تکلیف نه تیریږي نو دا یو مشکل هم دی یو تکلیف هم دی خو دا ګوره یو ډېر لوی موقع هم ده اپرچونیټي هم ده.